نه حکومت نه بل څه زمونږ یو مشن دی یو مشن او هغه مشن دا دی چې د دې جمهوریت او د دې سیاست نه به د فوج دا کردار ختمو تاسو تیار یې ما سره زه په دې موجوده الیکشن چې دلته کرنیلان ناستی او دې کرنیلانو په کروڑو او په اربو روپۍ راغونډ کړې د دې تپوس به څوک کوي زه دې د ملک چې ما تا هغه ورځ چوي چې تا عدالت ته ولې نه ځې زه دا ګڼم چې په پاکستان کې هره اداره مفلوجه ده زه دا ګڼم چې په پاکستان کې هره اداره غلام ده عدالت غلام دی الیکشن کمیشن غلام دی ستا اسټابلشمنټ غلام دی د چا غلام دی د چا غلام دی د څوکیدار څوکیدار نه پره به نه یادوې دا د چا غلام دی دا ټول نظام د چا غلام دی د دې څوکیدار نه به آزادو هر حد ته ځو عدالت کو زما خبره اوري عدالت ته ځم کو بل څوک ما سره په دې لار ودرېږي بل څوک در سره ودرېږي هر کلی ته ځم هر کور ته ځم هر مکتب فکر لزم چې څوک دا ګڼي چې په جمهوریت کې د فوج کردار شته چې څوک دا مني چې جمهوریت کې د فوج کردار نه دی پکار منګ پهلو کو دې لیوانو پهلو کو دې نشنلیانو پهلو کو راشه ایمان تیر کې کلمې درست کې په دې سپونو کې ودرې کې چې دا فوجیان چرته ولېګو چرته به لېګو چرته به لېګو او ان شاء الله تراغه پورې و پارام نکینو تر څو پورې چې موږ دا خپل دا څوکیداران دغه بارډرو او د بارکو ته نه نیګلې زه ګرانو ورونو د ټولو شکریا ستاسو د دې مینې ستاسو د جذبې کو د چا دا خیالي چې په دې طریقو د عوامي نېشنل پارټي سیاست ختميږي کو د چا دا خیالي چې په دې طریقو د عوامي نېشنل پارټي وجود ختميږي نو الحمدلله ما سرم خېګړه کړې زما وجود مضبوطيږي زما سیاست نورم مدام علي دې سره به نورم مکه زي ان شاء الله زه زه ستاسو د ټولو مرګرو منګ سیاست کې د بجلی ستن اوتار نه غواړو منګ خپل بجلی غواړو سما بجلی دې نه پټای ما د پستون او پتار نه لی زما د جادو جهد کو یو خوا د عوامو د ووټ طاقت ته بل خوا د خپل خوره اختیار دی زبا ان شاء الله د ثوابې د بجلی د اختیار نه یو انچ نه رستو کېږم تاسو رستو کېږئ خو نه مانا دا بجلی بخپلو دا خپل تماکو بخپلو دا خپل خوره بخپلو دا خپل خوره د خوره لاندې چې دا سره سپین دی دا بخپلو دا زما بچی دی دا د پختون د بچی دی دا زما د خرڅري بچی دی دا د پنجابی نه دی دا د تور انګريز نه دی دا ایران نور ان شاء الله یو نړل او دا دا تحریک د دینن آغاز دی ان شاء الله چې آغاز دا دی چې خو پخپل وسه خبره پر ډغره راکړه خو نن هم الحمدلله دا عوامي نېشنل پارټي سیاست دا د بابا سپینګری دا زمنګ د تورګری خاوندان او بیا الحمدلله د ثوابې د ځوانان دا نن روت دی لدی چې د خپل مشرانو هغه جمهوریت ګټو د خپل مشرانو نظریه ګټو خپل طاقت ګټو ما پرې دې کومانم دا تمې چې خدای مکا د پارلمان لالچ کوم زه تاسو ته دی لوستم تیارم چې دغه لملته ورکو نه الیکشن کوم نه بل څه کوم دی نه پس ستا جنگ کوم د پچی جنگ کوم د خاورې جنگ کوم د پښتونخوا جنگ کوم تحریک ته تیار اوسه نن ثوابه ان شاء الله بل ورځ چار ساده ده مزید اعلانونه بکیږي زبا ان شاء الله ز او تاسو به
هر هغه قدم ولو چې خپل حق وګټو، خپل خاوره وګټو، خپل خدای خدمتګار وګټو او خپل باچا خان وګټو. وی زما د فخر په عظمت او فقیرۍ کومه، تل به د شان ته د شانو ټیټ تندي ساتمه.